نیکان دستان و شرلر سرگ بزدرگ رالو رالو دنگان بخته ده گرام نتواری تا چواده دست دوازار بیس او دا چی کنده دا تورنمنت ای پیس کان تورنمنت او چوتا تیاری پلا پلا گیا ده پیش تیاری ده نمخ که نور الحق مرحوم کن تورنمنت بوشو جای بخته اتحاد من چی کنده دا بل سیون سینئر کھلاڑی دے پل لاس ہے بچ پیچ فیصلہ جوڑ کو اس سینئر کھلاڑی دے آؤ خبر ہو کی مجا سینئر کھلاڑی دے پیچ دا دین پاک پل لگا دے اور پیچھے کن نے تیاری جو بہ مرا چی وہ ان شاء اللہ تعالیٰ 25 تاریخ تک کہ 26 تک پہلے میچ دے ور کئی اور پیس دا نو بس شروع ہو کام خدمتوں کے ہاں لگا یو پی جوڑو ہاں ان شاء اللہ ابتدا میں 22 نجی کلا کلا ہاں وہ مینوالو تسے ٹورنامنٹ پر مطابق نو ٹورنامنٹ کو مشکو سجدائی چھے دیر شو وشی وہ آ رہے ہو زم چکن ما غنے آ رہے ہو کلوڑی دا غوڑی آ رہے ہو پتون آ رہے ہو ارگنائزر دا غوڑی پھر گیم شو وشی جگہ چی مش تو لو گیم چکا بنی کے گھر آج کیدا ازیتو ای پخی زیتو جو کن دا ٹورنمنٹ کرد زیتو تسیبیلی جو دے مستری دے دے مخ کے دے ہم اتیا دے ون ٹیم آگا جو کن دے کمالا احمد کمالا تسے ہے بس دوی شروع یو دے خیرہ پیٹ جوڑ تو انشاءاللہ 20-22 نا آئے بس 20-22 نا بھی کتوی یکم تاریخ میں کدے نو شروع دا ہم ٹورنمنٹ شروع کئی نو آم آپ لے خوار کے لئے کنسرا مکت کے ابو انشاءاللہ یکم نا بھی پہلا میچ بھی تقریبا انشاءاللہ تعالی دا غیسے بھی بس دے ہم ٹورنمنٹ تو انشاءاللہ تعالی بس تو آسے بلا خبر دا دا جی ز لکه مو سینر کیلوری ده که پیز ده نمخ که موش کرد زکنه شکر چه ده مو سینر کیلوری مو جونیر خود ده ایوان خبر مینوال یاد ساته چه کلا میچ کهوه کیلوری که یو اخپل تیلنت بی اپ اخپل کرکر دگی مانه زوان و باستال غاری بیٹنگ مخ که تلال غاری اپ بیٹسمن ده بل چه کم ده اپ بالر همی بالر چه شب بالر بی ناچه تا و گراوند چه کم ده کولاو ده بخته کلی گراوند ته دا چه کم ده بختے دا جی ٹی روڈ خطل دے اخپل روڈ دے دیس دا لون دے پر میدان کے دا گراؤنڈ تے دے مانے مر کے نور الحق مرحوم ٹورنامنٹ شو چاہے اتحاد ون گٹل او شب بے غائے کڑا او بولنگ شا کڑا ویل چت تاریخی میچ کڑا لگا دا سو چ سلطان 11 سے میچو نے دینا بعد جے کم دے اس دا چ کم بل ٹورنامنٹ نو دو ان شاء اللہ تعالی دے کوشش کی جے یہ آگے ہونے کے انداز کے شان دوس کے وہ چری جنو جو کم مینوالی صاحب کے آخری نو دے پیس دسا پہ کہ آغا کول شرا بیتا کول شرا محمد پیاز دسا و دے احمد کمال دے چی کن دی مشران دی دے آغا لکا ٹورنمنٹ پستا دے آغا نا ٹورنمنٹ پستا دی چاہی چی سو کی سای غوری و دے کم زی آغا بھی کلوری بھی بلکل یونی کانسل دے لالکا دے اخپل یونی کانسل دے دے خطک نامی بار مانے نا دے او په بار ځکه نه ده چې دا د خپل علاقې ده لکه دا هوا ته کلی چې کې دې په مطابق مشکل لريون رو بوز چې کوم شکل لريون وي غونه به یو ټیم جوړو او بالکل مولا تر اوسه به مولا نه من تر اوسه بس دا چل چې دا د خپل محدود کلی چې کوم د خپل علاقې لګي دي دوه د پاره دا کوشش دا او که دوستانو چې میچ یو په مینا ما بات کې او بل خبره دا چې کلوري زاګه تم چې شګیم مو کی شانداز کے پخپل غلط ہے مانے دے اخپل سوچو کی جدہ پسا غلط ہے اگوشو نو بس پدے میں دا آگاو کو پیس دادا دا آگاو کو دے ٹورنمنٹ نوم سے دے دے سیون سٹار میموریل کرکٹ ٹورنمنٹ دے سیون سٹار میموریل کرکٹ ٹورنمنٹ ٹورنمنٹ دے نو بس دا چھے کم دے دا پیندر شپا کلی بوی دے ایسا دا پہ کہ ویلکم ہر وقت رات لگ شدہ ٹورنمنٹ دے مجھے دے علاقے دے پارا دے بل کوشش کرو چھے تماشائی ہے تر آسے نو شپ آگر آسے پا اخلاق راسے ہو انجوائے کرو میں میچ او بس نور دے تا سنشم یل ویلے جی بدار تو پیچ جوڑی جی
او دا چې کوم دی نو یې هغې پیچ ونې کې عمده جوړ کړو. کوشش کوي دوستانو چې دا کیل چې کوم دی دا کیل داسې هغه سپورټ ته بوځي چې دا ټولو کلو سپورټ ته لکه دا صرف دا نه چې موږ بخته ته سوچ وکړو نه ټول چې کوم ښه کلاړي وي هغې ته به داد په دې ملاوېږي ځکه چې کلاړتوب کې هغه کلاړي زه منم چې هر منی هر والله چې کوم وي هغه ښه کلاړي دی ولې چې په خپلې غلطۍ من دا ګیم وکړي چې مو نه څه غلطي شوي دا نه خبره دا وي چې اخ کمپیران وي اخ کنداز وي اخ کبال وي بس په دې درته نور رسنې همدا جوړېږي. وسلام خوشحاله آباد اوسئ.